कार्बोहाइड्रेट باندې خبره کړې وه اوس په پروټین څه باندې باس وي زمونږ نو the name protein is derived from a Greek word یو Greek word نه وته خبره proteus meaning سره of prime importance بیخي لازمي سیز دی چې ډېر اهمیت والا سیز نو تعریف پسند کوم پروټین وسته protein are highly complex nitrogenous substance that are made of an amino acid present in all living organisms. The amino acids nitrogenous substance ته چې کوم د amino acid نه جوړ وي موږ هغه ته څه پروټین او sources of protein څه دي زمونږ په ژوندۍ کې sources of protein موږ کم سیزونو نه پروټین حاصلو زمونږ باډي زمونږ جسم د کم سیزونو نه پروټین حاصلوي نو یک نمبر باندې ما سره animal sources دا جانور نه چې کوم چیز اخلم یعنی فش خوراک کې مې استعمالېږي مین جوز د فش سره پروټین میټ غوښه د ټولو ځناورو من حلاله غوښه چې کوم خورو دا سره پروټین بیا بل ما سره د پروټین بل قسم د انیمل سورسز کې ایگ انډه چې من کو او ملکس پای دود چې من سونه استعمالو نو دا د انیملز د من استعمالو کنه فش انیمل دی په ځان له ټول موږ استعمالو میټس غوښه ټول کله چرګ دا کله مار قسمه غوښه چې کومه دا سره د پروټین یو سورس دی ایک انډه چې کومه سره یو ملکس پای دا د پروټینو مین سورسز دی د انیمل نه دویم نمبر سورس موږ استعمالو د پلانټس نه نو په پلانټس کې مثلا د پروټینو کم سيزونه یعنی پلسز دالونه چې څونه قسم دي کچانا مټر او لوبیا او دا څونه قسمونه چې دي دا ما سره سړي او بیا ما سره بل بینز پلی موږ سره پلی چې موږ کم استعمالو نو دا ما سره سړي مین سورس دی د پروټین اوس یوزز اف پروټین موږ استعمالو زموږ پروټین ولې موږ استعمالو پروټین موږ له څه کار کوي یوزز سړي پیدا موږ د سړي جسم کې پیدا سړي نو ایز ا اکسیجن کیریئر زه اکسیجن زی راځي کنه دا ما سره پروټین کیری کوي اکسیجن باډي سټرکچر زموږ د جسم چې کوم څنګه سټرکچر جوړ دی مال سټرکچر څه کوي کنټرول کوي څه پروټین که پروټین استعمال نه دا وجود سټرکچر صحیح نه جوړ دا ګډ وډ او ځینې ځای غټ او ځینې ځای وړو کې وداسې کنه دا کوم باډي سټرکچر جوړ دی دا پروټین دوا جوړي ګروث کوي مال زما پروټین په یو ماشوم کې چې پروټینو کمی دا ګروث متاثر وي نو ګروث مالا پروټین کوي بیا څه بل څه شي انزایمټیک ایکشن 5 نمبر ایز ا باډي ریګولیټ کوي زما باډي اوس کمرشل یوز دي سړي بل څه کمرشل یوز کوم کنه زما او بل باډي ډیفنس سیستم د وجود چې کوم ډیفنس سیستم دی لکه د بچاو کوي نو دا څه د وجه کوي چې پروټین د پوره د بسوي ډیفنس سیستم بل د سوي کنه ډیفنس سیستم د پروټین کمی ډیفنس سیستم با سیټ نوي نو دا د پروټین باره کې یو څه خبره شوې دا سورسز نه جوړ دي ما سره سورسز د پروټین سړي مین سورسز سړي او یوزز اف د پروټین سړي